کور کمانډر صاحب دا وخت چرکی گئی او چیف صاحب وی چې سره دغه خبرو نه خبرم نه چې دا د سکرې هغه کولوي نو ټیک شو هغه کور کمانډر خو تا ترانسفر کنو پرابلم هغه د پیښور نه لاړ باولپور ته خو زه دې دونه لوی مسلې سلار شو اوس چې دلته په باجوړ کې په سوات کې په دیر کې په ملکند کې په وزیرستان کې هر ځای دا طالب یو وار بیا کولو دا غ چرګو په نتیجه کې ګرځي د دې بس نتیجه نن ما نه خلک تبوس کین وی تو وای چې جرګې لار نه لرو سینا کو یو مسله پړو منیزل شوی خلق کینی اغه له دلاره تیونو خو نه دا مسله 50 کال زړه مسله د پد قسمته نه درت الفساد نه پسم کلی خو پرې ده زما کابینه د دهشتګردو نه ډکه چې هغه کولاو پټی وی راځي دلته دې په دې بیا دې مافي دلته هغه د پی ٹی آی په کلچر کې ورنه نه وتی او په افغانستان کې هغه مالا په مورچو کې ناس جهاد راوړي هغه خلک په دې کابینو کې ناس دي